خوا کې مې دا ماشوم ناست او دته ډېر زیات تکلیف و. د ټول نه لوی تکلیف خدا و چې د ده په دې مرۍ کې به غوټې جوړې ده، د هغې نه بعد بیا خبرې نه شوې کولی. او دویم تکلیف د ده و چې ده په کور کې خوراک نه شو کولی. د کور نه چې به بار شو، بار بل کور کې هوټل کې، هغې کې به کولی شو، په خپل کور کې به خوراک نه شو کولی. سا به مې بندېده، ډوډۍ به مې نه شو تېرولی. سا به دې څنګه بندېده؟ سا به مې نه شو اغوستې. غوټه به کې جوړه شو مرۍ کې، بیا به سا نه شو اغوستې، بیا به راغورځېدې؟ او سم د خپل می دم لاړ د لاس او دار زګین. او د ډوډۍ د څه څه و چې کور کې به د ډوډۍ نه شو خوړې؟ بي سم مې نه شو ته ولې مارې له مې تل او صاحب مې ته سر سم باندې دا. او به بری خوراک بل زکی کاو؟ او چرته بری کاو؟ هوټل کې. هوټل ته بدلې هلته بری خوراک کاو؟ او سمره ټیم نه دا تکلیف؟ دریو میاشتونه. دریو میاشتونه. او اوس سمره گزاره وشو؟ ډیره. مرے اگر تکلیف شتے؟ نا. سا بندی گی؟ نا. مرے کی غوٹ رازی؟ نا. اور کی خوراک کولا شی؟ آوا. ترا تو سو آیا؟ سے بو دے مونگ دیر زیاد گرزا ولیو چا بے ڈاکٹر لے بو زی ڈاکٹران واتا کیمرے مرے تو ارخ کتا کچے سپیشلسٹ لام مونگ بوت للو دس مختلف ڈاکٹران لے انٹی سرجنان لے خلاک دس اخوان بنا کو ڈاکٹران سرا چرته به کم ال د علاقو کې چې کم عاملانو یا دمګریو یا سوکو ټولو باندې هم ګرځولې، خو فرق بین کو ډېر زیات کمزوری کړی دی بیماری. تاسو که د لاس وګورئ نو انتہائی وجود خراب کړی ورلا. تاسو ته څنګه دم شو؟ نو پاولنی دم سره چې دی نو دن هغه سخت کوش ول، وجود سپک شو، بیا دوباره دم راغلو، د خوراک مکمل شروع کو. او بیا پکې دته دا مسله پاتې شول چې د به په کور کې خوراک نشو کولی. نو چې دریم دم مونږ وکړلو د شکر دی اوس په کور کې هم خوراک شروع کړو، هغه مسله ته مکمل ختمه شوله. دته به سا بندېده، وجود بیا رپېدلو سخته په ډېر زیات، او په مرۍ کې به غوټه جوړېدله. نه بیا شو اغوستې، چونکې ډاکټران له بوتلو ډاکټر چې کوم ډیجیټل مشین باندې سا ګوري چې د سا خو ټیک ده، ډاکټران به ټیک ده، ټیسټونه سبا د کلیر راتلله، خو دته به تکلیف ډېر زیات دی، به ټینګې دی نه شولو، سخته په ډېر زیات وه، مرۍ به بندې، د سا به بند وه. 100% ټیک دی، لکه شکر دی څه مسله پاتې نه ده. اوسو خوراک کور کې هم شروع شوی دی. دا خبرې تاسو واورېدي؟ الحمد للہ دم میں تو کو قرآن کریم کے اللہ رب العالمین دا طاقت خو دیر شفائے پہ کی خو دیر دا معجزے پہ کی خو دیرا دا ہر قسم بیماری دا پر اللہ رب العالمین دے خپل کتاب کی شفائے خو دیرا. الحمد للہ دم میں تو کو دا سلورم دم دے عبدت چکم تکالیف و کمی مسئلے وی اللہ رب العالمین ٹول ختم نکلے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.